Bismillahirrahmanirrahim. Mungkin question number 5 को write the yadi is sum of 3 square सही शो the 5 number question the 4 number question په شانتي सही ده په دغه د بر دا به نه جوړیږي सही ده نو question لیکو به solution طرف تراځو question number 5 کې مونږ ترا کړی دي چې 2x square plus y square plus z square minus xy minus yz minus zx sum of 3 square हाँ solution में start को دا 2 به دې سره مونږه ملټیپلای کو صحیح دا به شي 2x square plus 2y square plus 2z square minus 2xy minus 2yz minus 2zx اوس دا 2 to x دا به مونږه سپلیټ کو دا به مونږ سره شي x square plus x square واپس تینا 2x square راځي y square plus y square 2z square بعد دا بشي z square plus z square دا minus 2xy په خپل ځای minus 2yz په خپل ځای او minus 2zx په خپل ځای صحیح دا مې صرف سپلیټ کړل دا او دا سپلیټ کړل او دا باقی په خپل ځای شو اوس ګوره دا x square راوالم یو به y square راوالم ټیک شو او دا minus 2xy دا راوالم دا فارموله راخه دینه به جوړ شي فارموله دا به شي x square plus y square او دا minus 2xy مولا راوستي ټیک شو دا فارموله جوړه شو ها اوس چې دی دا بل دا دویم دا y square دا او دا یو z square دا او minus 2yz دا درې به راواخلم ټیک شو دا به څه شي y square plus z square minus 2yz ټیک شو دا یو فارموله شو دا بل فارموله شو صحیح ده اوس پکې پاتې دا یو x دی صحیح ده دا x شو او دا z شو صحیح ده او دا minus 2zx دا پاتې شو دا براوالو دا بشي x square plus z square minus 2zx دا بل فارموله شو صحیح ده دو x square یو x square دلته لاړو او یو هغه سره مې لګاو صحیح ده دو y square یو مې دې سره لګاو یو دې سره او z square دو یو دې سره لګي یو هغه سره ټیک شو نو دینه فارموله جوړه شو x minus y whole square plus دا y minus z whole square او plus دا z minus x whole square دا راغی ټیک شو نو دا چې دی sum of 3 squares کې مونږ دا کو بل لاست کوېسچن دی کې Last question is 6 number के देखिए a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus c है मालूम और दा वैल्यूज है मूंग तरह कड़ी सही था क्वेश्चन नंबर 6 so मालूम a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus ca मालूम a minus b equal to 2 b minus c equal to 3 c minus a equal to 4 हाँ دا साइड به موږ راواخلو ټیک شو a square plus b square plus c square minus
AB minus CA. ٹھیک شو دا به چې کوم دی 2 به دې سره ملټیپلای کو 2 ور سره ډیوایډ هم کو صحیح ده دا به شي 2 او 2 دا به داسې کو A square plus B square plus C square minus AB minus BC minus CA دا مولې وکړو ځکه چې موږ سره دوست دا کوېسچن نمبر 5 چې موږ کو هغې کې هم دقه شان موږ له راکړي دي سره 2 وي ټولو سره صحیح نو هغې نه سمه 3 سکویر مونږ جوړ کړي A minus B whole square B minus C او C minus A بس چې هغې ته جوړ شي نو مونږ سره دې ویلیو شته به دا به معلوم شي صحیح ده اوس په تاسو پوه شئ چې دا ولې دې سره ما دا 2 لګوله نو ګوره دا چې دې سره دننه ملټیپلای شي 1 او 2 به بهر پاتې شي دا به 2 A square plus 2 B square plus 2 C square minus 2 AB minus 2 BC minus 2 CA دا راغی ټیک شو ها اوس تاسو دا کوېسچن چې مونږ وکړو صحیح ده دا کوېسچن چې په هغې کې مونږ سره دا راکړي دي صحیح ده 2x square دا ما ملټیپلای کړ 2x square 2y square 2z square minus 2xy minus 2yz minus 2zx دا صحیح ده دې نه آخر کې څه جوړ شوي دي دا x minus y whole square y minus z whole square plus z minus x whole square دقه شانتې د دې نه به صحیح ده د دې نه موږ سره دا جوړ شي A minus B whole square plus B minus C whole square plus C minus A whole square او دا برکټ باندې شو ټیک شو دا تینا جوړ شو چې څنګه د دې نه x minus بس د A B C په ځای x y z او x minus y whole square y minus z دا اوس هم دا کوېسچن وکړو ټیک شو نو بس اوس په دې کې مونږه دا A minus B ویلیو واچو B minus C او C minus A اوس تاسو ته پته ولګه چې دا 2 ما دې سره ولې ملټیپلای کوله دا فارمولې دپاره ټیک شو نو 1 او 2 په خپل ځای لګېده صحیح ده نو A minus B په ځای دا ویلیو ده 2 نو 2 سکویر شو B minus C په ځای 3 ویلیو ده صحیح ده 3 دا به 3 او دا سکویر به پې ولګي پلس C minus A په ځای دا 4 ویلیو ده نو 4 سکویر شوه ها 1 او 2 په خپل ځای شو 2 2s are 4 شو 3 3s are 9 شو 4 4s are 16 شو ها دې نه به راشي 1 over 2 او دې نه به راشي 29 راشي